د ټولو نه مخکې خو نومونه کمی اخیستل نو وخت پلګي څومره مشران چې راغلي دي ډېر پهار محسوسوم او ډېر یریږم یریږم هم چې دومره لوی لوی نومونه ناست دي اسټیج ته راتګ هغه هم بې ادبي ده خو بیا هم د روایتو تر مخه رالم که څه غلطي کېږي د هغې بښنه او زه شاهکار صاحب ته ما خپله مبارکي ورکړې ده او زه شاهکار صاحب ته مبارکي نه ورکوم زه ټول پښتون اولس ته او بیا په خصوصا ټولو پښتنو مینانو ته دغه کتاب مبارکي ورکوم نظم او زه دومره نه یم چې په شاهکار صاحب باندې نظم ولیکم خو سماعت ګونټ کې مې د خپل وس تر حده راغونډ کړي دي چې سندرو ته دی ژوند غواړم فنکار یا شاهکارا سندرو ته دی ژوند غواړم فنکار یا شاهکارا د ژوند د دردی دلی رباط تار یا شاهکارا او شاهکارا ته د ګران دستر ګتور یا ته خبرې شاهکارا ته د ګران دستر ګتور یا ته خبرې شاهکارا د مفتون د خیال انزور یا ته خبرې شاهکارا شاهکار د اعظم د زړه ټکور یې ته خبرې شاهکار د رسوا د شونډو شور یې ته خبرې شاهکار د مشال شاهکار د رسوا د شونډو شور یې ته خبرې شاهکار د مشال د رڼا اور یې ته خبرې باچا د معظم جان د زړه د کور یې ته خبرې باچا باچا د معظم جان د زړه د کور یې ته خبرې او د خوب امین باچا د مټو زور یې ته خبرې د ګل ګل اشنغر د غاړې هار یې شاهکارا سندرو ته دی ژوند غواړم فنکار یې شاهکارا بلبند شاکر صاحب چې د ټولو پښتنو د زړونو خانه غزل خانه د ټولو پښتنو د زړونو خانه غزل خانه قربان شم د مینو ترجمانه غزل خانه د خپلو د نازونو قدردان غزل خوانه د خپل لیونی د زړه ارمان غزل خوانه د دې دور د نوی رنگ باران غزل خوانه غزل در باندې سم دی مهربان غزل خوانه نو دا شونډې دې را پرانیزا جانان غزل خوانه غږیږه په قلار په قلار یا شاهکارا د ژوند دردیدلی رباب تار یا شاهکارا اخیری بان مننه مننه اخیری بان چې پښتو در نه خوشاله ده د درون معیار سړی پښتو در نه خوشاله ده د درون معیار سړی زما چې کومه خوښه ده د هغه لار سړی پښتو در نه خوشاله ده د درون معیار سړی زما چې کومه خوښه ده د هغه لار سړی آشنا ما پیژندلی یې ته ډېر د کار سړی یې ژوندی یې ته ژوندی یې ته د ژوند د خار سړی یې نور ګل در باندې نڅکی چې سنگار سنگار سړی یې د مینې په نشه باندې خمار خمار سړی یې زما په شان ته هم د محبت بیمار سړی یې ودان یما راغاړې وزیاره یا شاهکارا ودان یما راغاړې وزیاره یا شاهکارا سندرو ته د ژوند غواړم فنکار یا شاهکارا د ژوند د دردیدلی رباب تار یا شاهکارا ډېره زیاته مننه